کوم چې پاکستان د خلایي مخلوق میراث دی زیریا پاکستان د خلایي مخلوق میراث دی ټول د ځمکې مخلوقات پکې تباه دي هر یو کار د نامعلومه خلکو لاس کې لږ مزې کوي او زیات پکې تباه دي څو شعرونه نور چې د جنگ دفتر د جنگ مورچل زما په خاوره جوړ دی یو وحشتناک فوجي یرغل زما په خاوره جوړ دی تاسو وینئ چې دا څه کیږي دا څه روان دي تاسو وینئ دا څه چل زما په خاوره جوړ دی په پښتونخوا کې نور د جنگ ټورنمنټ نه منما بچا لالا په پښتونخوا کې نور د جنگ ټورنمنټ نه منما ډالر پینډۍ خوري او غوبل زما په خاوره جوړ دی ډېر شکر دی خدایا پیښور هم په پنجاب کې نه دی شکر دی خدایا چې کابل زما په خاوره جوړ دی یو غزل ته هم توجه غواړم چې اول با د وطن په وسایلو غزل لیکما اول با د وطن په وسایلو غزل لیکما رستو په نورو مسایلو غزل لیکما ماته د عثمان کاکړ ګلاب ځواني لا یاد ده څنګه په پانزیب او په پایلو غزل لیکما زه پښتون په جنگ کې پیدا شوی زلمی شوی یم زه پښتون په جنگ کې پیدا شوی زلمی شوی یم زه په رباب نه په مزایلو غزل لیکما زه مننه جی زه د اسرائیل زه د فلسطین د اسرائیل حق کې نه یم خو زه د پاکستان په اسرائیل غزل لیکما زه د فلسطین د اسرائیل حق کې نه یم خو زه د پاکستان په اسرائیل غزل لیکما لږه شان خبره د باجوا صاحب او منظور کوم نن په ابرها او بابل غزل لیکما لږه شان خبره د باجوا صاحب او منظور کوم نن په ابرها او بابل غزل لیکما خلک د مرګ د یری نو اغستې نشي دا خو زه شاید په دې رزیلو غزل لیکما خلک د مرګ د ویری نو اغستې نشي دا خو زه شاید په دې رزیلو غزل لیکما سو شعرونه د نور هم چې لونګینا په اسمان د بوډۍ ټال دی لونګینا دغه وخت د سور او تال دی لونګینا په واورینه سوکه لال دی لونګینه په واورینه سوکه لال دی وشاید نظما په زنه خال دی لونګینه د سرکار ماما ټوپک دی لونګینه په اوږه د کلیوال دی ډېره زیاته